ما ته خپل شعرونه را یاد شو دې سره ستا په ښایست به یو بهیر جوړوم یاد ساته ستا په ښایست به یو بهیر جوړوم یاد ساته د دې خپل درد نه به تصویر جوړوم یاد ساته ستا په ښایست به یو بهیر جوړوم یاد ساته د دې خپل درد نه به تصویر جوړوم یاد ساته او زما عظیمه بابا جانا د خپل سر په بیا زما عظیمه بابا جانا د خپل سر په بیا دې پښتنو له به تقدیر جوړوم یاد ساته او د چا کوڅه کې به یې داسې بېنوا نه پرېږدم د چا کوڅه کې به یې داسې بېنوا نه پرېږدم خپل هر ارمان له به زنځیر جوړوم یاد ساته او ستا په پړونې مې قسم دی پښتنې محبوبې ستا په پړونې مې قسم دی پښتنې محبوبې ستا د دښمن کره به ویر جوړوم یاد ساته او نوابه زه خو د دیرې مکنه د کوز دیر نو دیر کې به نواب صاحب خلک تعلیم ته نه پرېښودل نو په هغې مې یو شعر ویلی چې نوابه ستا دیر خو د خدای په اباسین له وکړي نوابه ستا دیر خو د خدای په اباسین له وکړي زه به په خپلو وینو دیر جوړوم یاد ساته مننه اوس درته یو بل څه دوه درې شعرونه وایم بیا درته یو غزل وایم شعرونه دا دی چې زما پښتون شاعر بیدار دی داسې لک څک دی زما پښتون شاعر بیدار دی داسې لک څک دی توره تیاره ده خو اسمان د ستورو ټک پک دی او جانان راغلی شپه یې کړې ده خو بېرته تللی جانان راغلی شپه یې کړې ده خو بېرته تللی زه خبر نه شوم دا زړه مې داسې ټک پک دی جانان راغلی شپه یې کړې ده او بېرته تللی زه خبر نه شوم دا زړه مې داسې ټک پک دی او نه یې لباس خپل دی نه شکل نه یې ژبه خپله د پښتون خو نښې دا یي که نه د پښتون خو نښې دا یي چې یا به یې کمیس پرتوګ یې چوري نو پته ولګي چې پښتون دی بیا د هغې نه پس پته چې شکل چې دی شکل یې دی بندې یا یې ږیره یا برېتونه او یا یې دواړه او بیا د هغې نه پس بله نښه دا ده چې پښتو به وایي نو نه یې لباس خپل دی نه شکل نه یې ژبه خپله د نوي کل زلمی د خپل ولس نه ورک پرک دی نه یې لباس خپل دی نه شکل نه یې ژبه خپله د نوي کل زلمی د خپل ولس نه ورک پرک دی او د دې کسانو خو بېګا په دې جومات کې شپه وه د دې کسانو خو بېګا د دې کسانو خو بېګا په دې جومات کې شپه وه په دې قصه کې په ملا صاحب باندې شک مک دی د دې کسانو خو بېګا په دې جومات کې شپه وه په دې قصه کې په ملا صاحب باندې شک مک دی او نور د اوبو په شانې نرم دی بېشانه نرم نور د اوبو په شانې نرم دی بېشانه نرم په حوصله پښتون د کاڼي غوندې کلک کلک دی او آخري شعر دی چې دا خو رښتیا د بوډاتوب ورځې راغلې په ما دا خو رښتیا د بوډاتوب ورځې راغلې په ما وې که دا مې په دې ملا کې هسې څک مک دی او دا یو غزل د ملګرو دپاره چې اورونه بل دي خولې ارزانې اورونه بل دي لږ اوږد بحر کې دی اشنا صاحب ستا میدان دی اورونه بل دي خولې ارزانې طبیبان نشته زخمونه ډېر دي اورونه بل دي خولې ارزانې طبیبان نشته زخمونه ډېر دي سپوږمۍ چې زینو جانان ته وایه لوزګار نه یم کارونه ډېر دي وارخطا نه یم د ژوند مزل ته وارخطا نه یم د ژوند مزل ته ژوندون بلها دی غمونه ډېر دي زه بې له خدایه بل څوک منم نه ګنې په سر مې لاسونه ډېر دي او د چمن سترګې درپسې سرې دي یو ځلې راشه په زړو لارو د چمن سترګې درپسې سرې دي یو ځلې راشه په زړو لارو سپرلی سمسور دی د حسن زور دی مارغان چغېږي ګلونه ډېر دي او تاریخ ګواه دی زما جلال ته
تاریخ گواه دی زما جلال ته خوږو ته خوږ یم ترخو ته تریخ یم تاریخ گواه دی زما جلال ته خوږو ته خوږ یم ترخو ته تریخ یم شمله زما ده میدان زما دی که په نړۍ کې قومونه ډېر دي او جانانو لس مې اوده په خوب دی ویښول غواړي لړزول غواړي جانانو لس مې اوده په خوب دی ویښول غواړي لړزول غواړي سر پکې نشته بې سره ګرځي که په شپېره کې سرونه ډېر دي او سوکړه خورېږي چینې وچېږي سردرې دل شوې وطن د تاړ شو سوکړه خورېږي چینې وچېږي سردرې دل شوې وطن له تاړ شو د رب بېشانه مهرباني ده په اباسین کې موجونه ډېر دي اورونه بل دي خولې ارزانې طبیبان نشته زخمونه ډېر دي سپوږمۍ چې ځې نو جانان ته وایه له اوزګار نه یم کارونه ډېر دي ډېره مننه